سنجعل يتبيت يا خدي أو سيدخل يا خدي كنا نعم كمو سلماني أو كلمي لي أنا جون تيري نعم إيه تأخذ كذا سجل ورد أو لا تشلارو دادي بلارو أو تيسوي نعم تاخا بيجاني أو تا بيجاني نعم تا بيسي ستا بمخ كي يوري أو دي بوا بس رازي نعم تدا سري بچه أو دا خزي خوني نعم ليواني أو بخد خوني نعم مازغد خراب دي أو تي خوني دي نعم وعدة دي كره دي أو نكاري بتره دي دا نعم دغه دا پیسې خو ستا په مخ کې یوړې کړې او نو ته سودا اخیستې وه نه دا دې پیسې خو ته ذمهوارې کنه او نو دا به مالیه ته راکړې نه ته ورسره شریک یې او تاله به شراکت درکوي نه موس کې او اودس ته کې نه اودس موس دې شاته کوي خا نو دا ستا په مخ کې لاړو او دی به واپس راځي نه لکه زه یې په وکې ووهلم او تا ما ته ویل نه نه در باندې را باندې کوم او بچ خو کېږي خو به نه نه تا خدای خرکه لیونې او پاکل خو نه نه تخته م